ابو قدامة المقدسی رحمت الله تعالی علی دا یو لوی فقیه حنبلی تیر شوی دی او دا وخت یو سپاسالار امیر المؤمنین هم تیر شوی دی. دی مسجد نبوی ته راغی او مسجد نبوی کې ورته چا وویل چې د جهاد د غمګینو قصو نه یوه قصه راته وکړه. نو اطرق راسه ساعتا دا سر یې ټیټ کړ, سوچ یې وکړه وکړه, نو بیا سر اوچت. نو بیا وویل چې د جهاد خو هره خبره او هره قصه عجیبه وي, خو راځه یوه قصه درته کوم. مسجد نبوی کې دا قصه شروع کړه. وی ویل چې زه عراق سره نږدې د سیند په غاړه یو کلی و, رقه نومېده. دې رقه کلی کې ومه اوسېدمه. په دې کې آوازه راغله چې صلیبیان او انګریزان چې دي دا حمله راوړي په مسلمانانو باندې. نو ما دې خپل کلی کې یو جهادي بیان وکړ, تقریر مې وکړ چې چا سره ځوانان ځوانان جهاد ته راوباسئ, څوک مال لري چنده راوړي. نو هر چا چندې راوړي او څه یو ډېر لوی لښکر زلمی پلارانو راویستل چې دا زموږ بچی دی جهاد ته بوځه. نو د مازیګر په ټیم باندې هغه لستو کې نمونه ولیکلی شو, هغه ډلې ډلې برابرې کړی شوې, مشران وټاکلی شو. ما ورته وویل ځئ کورونو ته لاړ شئ, شپه وکئ, سار د مانځه پسې به جهاد ته ځو. او سوچ هغې کلي ته رارسې موږ به مخې ته وروځو. ابو قدامه مقدسی وایي چې زه کله کور ته لاړم او شپه وه تیره وه, سملاسته زما دروازه وټکېده. چې را ووتمه یو زنانه ده نقاب پوشه, د سر نخپو پورې نقاب کې پټه ده. او ما ته یې وویل چې امیر المؤمنین تا چې کله تقریر کوو د جهاد, نو زه د مسجد نه بهر ولاړم, ما ستا ټول بیان واورید. او ما ډېر زیات وژړل چې یا الله, اوس کاشکې زما ځوانان بچی وې چې ما هغه ورکړی وی جهاد, او یا ما سره ډېرې زیاتې پیسې وې, نه پیسې لرم نه ځوانان بچی لرم. او که ورځ د قیامت کې ابو قدامه مقدسی پاسیږي او خدای تعالی ووایي چې چا ورسره د مال امداد کړی دی زی جنت ته لاړ شئ, او چا چې د جان امداد کړی لاړ شئ, نو زه به څه شی پیش کړم. نو په دې مې وژړل وژړل. بیا مې په کور کې یو شی پیدا کړل ځان سره وجود کې, او هغه شی مې په دې لفافه کې اچولی دی, جهادي چنده کې مې درته رالیږلی دی. داسې وکړه چې دې کې یو خط دی, دا ختم واخله, او دې لفافه کې چې دی زما د جهاد چنده د دام واخله. کور ته چې لاړې بیا ډیوه ولګوه دا خط وګور. چې کله ابو قدامه فرمایي کور ته لاړم, زنانه مې ونه پیژنده چې څوک ده, نو ما ډیوه ولګوله. چې ما خط راواخیسته, نو په دې خط کې دا لیکل شوي دي چې یا امیر المؤمنین, زه د داسې کورنۍ ښځه یم چې ستاسو سره په یو ملګرتیا کې زما خاوند شهید شوی دی, او زما پلار هم شهید شوی دی, او زما ورور هم شهید شوی دی. زه څوک هم نه لرم, او بچی مې هم نشته دی, پیسې هم را سره نه وي چې ما چنده کې در لیږلی وي. نو د ډېرې ژړا نه بعد ما ته دا سوچ راغی چې ته خو هیڅ هم نه لرې چې چنده کې ورکې, خو دا د سر دا ویښتان او دا زلفې په دې څه شی کې, دا خو د زینت د پاره دي, د زینت نه تیره شه, چاته زینت کې. نو ما کینچی را واخیسته او دا خپلې زلفې مې په دې بیخ کې کټ کړې, او بیا کیناستم, د هغې نه مې زر پړې جوړ. نو دا لفافه دې کولاو که په دې لفافه کې زما د زلفو نه جوړ شوی پړی دی, دا به جهاد کې ستا په کار راشي, خو چې زه صرف د مجاهدینو د صف کې مالی چنده کې راشي. ابو قدامه مقدسی وایي چې ما دا ولیده ډېر زیات حیران شوم. ما یې کاش دا زنانه خو ما پیژندلې وې, د دې خو خاوند شهید دی. نو چې بیا ما سره غنیمت کې سوې د شهدا او کورنۍ سره ما امداد کولې, دې ته به مې عمر کړې وي. ما خو ونه پیژنده چې دا څوک وه. سهار مونږ چې وشو چې مونږ کله روانېدو, خو دا ټوله شپه ما په دې سوچ او په دې غیرت د دې زنانه تیر کړ. چې کله مونږ روانېدو, نو ما دا اعلان کړی و چې ماشوم به جنگ ته نه پرېږدي. دیکھی یو ماشوم دے پاس بانے سور دے, او ټول صف د مجاہدینو نمخ کے مخ کی کیگی. ما آوازو کہ چے بچیا دے خوراش, زما شمان جہاد تا نہ پریک دم, زوا پاس لاش دما تویل چے ما تعریفونی تما نہ پی جنی ز سو کے ما ما ورتے تا سو کے وی انا ابن صاحبۃ اللفافہ. بیگا د شپی چے کمی زنانہ درتا پ لفافہ کی چند در لے گلی زدا غی خزے زویم. ابو قدامه مقدسی وایي چې ما ورته وویل چې زه خو ماشومان نه بوزم, خو ته ډېر د غیرتي ښځې زوی, تا بوزما, راځه زه به دې ترشمه, ته به مې وراره ما سره یو ځای اوسېږه, تا بوزم جهاد ته.
کله چې جهاد صف ته ورسېدو جنگ لا شروع نه و، یو ډاک کې مونږ واړول، روژه وه، ماسپخیم ټیم و، دا نوجوان راغی، دا ماشوم ما ته یې وویل چې یا امیر المؤمنین، زما دا مور بیماره ده او زما مانه مشره یوه خور ده، هغه هم بیماره یي، نو اکثر په کور کې دا ترکاري زه پخومه او زه ډېر ښایسته لنګری یم، که ستا اجازت وي زه به د مجاهدینو ته لنګر روژه ماته تیار کړم. ما دا ماشوم لنګر ته ورکړ چې لنګر یې پخو، نو مازیګر ټیم و، امیر المؤمنین وایي سودا مې شوه چې دا خو وړوکی دی، هزه لږ وګوره ورشه. وی چې رالم ورته، ماشوم د یولسو کالو، وی چې رالمه هغه کټوی یې په اور باندې ایښې ده دیږی، او نغری هغه اور مړ شوی دی، او دی خوا یو کاڼی پروت دی، په هغې سریخی دی او دی اوده دی. نو ابو قدامه مقدسی وایي چې ما ده ته وکتل او د ده د عمر ته او د مور غیرت ته یې بس ما یې پرېږده چې دی اوده یې راځه، دا دیګ به زه پوخ کړم. نو زه کېناستم، ما اور بلو او دی خوا مې په مینه مینه دې ماشوم ته کتل او ژړل مې ورته چې دا د څنګه غیرتی زنانه زوی دی چې دومره ماشوم دی او جهاد ته راغلی. نو وای دې کې دې ماشوم په دې شونډو باندې مسکا او خندا راله. وایي چې خندا راله، زه حیران شوم، بیا وده دی، بیا خندا راله، بیا وده دی، په دریم ځل باندې رسې په بلک بلک وخندل، راویښ شو. ما ورته ماشومه ولې دې وخندل؟ ما ته ویل یا امیر المؤمنین، دا زما او زما د خالق په مینځ کې خبرې دي، د دې به مانا پوښتنه کې نه ما سره کار لري، دې کې ما سره کار مه لره. ما ورته ویل چې نه، ما ته به حال وایي چې مجبور مې که، وایي ویل چې خوب مې ولید، په خوب کې جنت ته لاړم، په جنت کې یو نهر و، دا هغه نهر په غاړه بیبیانې وي، ښایسته ښایسته او چغې والی چې مرحبا بزوج الحور العینا. نو وایي ما ورته فی کن احور عینا تاسی کدا؟ وی نمو خو خادمانی و مخ کلار شا چه مخ کلارم یو دویم نهرو ال ترابانی مرحبا بزوج الحور العینا وازوش ما ویل فی کن، وی نمخ کلار سلور نهرون نتیر شم یو بنگلر آلا مانی رالا دروازه کی خیست حور و لالا و مرحبا بزوج الحور العینا ستلی مشی اکڑا. ما ورتو لا انتی تی، وی ندن نلار شا چه دن نلارم پا یولیر خیست تخبانی و حور ناستا و ما اراده و چه زکینم پا دیکت کی. ما ته یې وویل چې دې د پاره مې راوغوښتې چې نن ماښام روژه ماتې دعوت در کوم، که زما دعوت قبلې نو بیا مونږ سره به روژه ماته کې. نو یې زه د ډېر خوشحالۍ نه ما وخندل او ما وی چې بالکل دا دعوت زما قبول دی. امیر المؤمنین وایي زه خو پوه شوم چې دا سړی شهید کېږي، روژه ماتې مونږ سره نه کوي او دا هلته د حوري سره روژه ماتې کوي، خو جنگ نشته دی، نو دا به څنګه شهید شي؟ یو ناڅاپه ماښام ته لږ ټیم پاتې دی چې صلیبیانو انګریزانو یو سخته حمله په مجاهدینو باندې راوړه، چې حمله ور باندې رااله نو جنگ شروع شو. جنگ چې شروع شو، دا وړوکی ماشوم ما کتل چې زمونږ د ټولو مجاهدینو نه مخکې دی، پاس سور دی، او ما ورته ویل چې ماشوم ته خو یتیم یې، د مور دی بل زویم نشته دی، ته لږ شاته شه، شهید به شي. وایي ده مخ راواړو چې یا امیر المؤمنین، ستا اطاعت به تر هغې پورې کوم چې ته د قرآن کریم خلاف خبرې ونه کړې، او که د قرآن کریم خلاف دې وویل بیا دې نه منم. وایي ما ویل قرآن کریم څه وایي؟ وایي قرآن کریم په سورت انفال کې دا وایي چې اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوهم الادبار، شاور ته ماړه. وایي ته ما ته وایي چې دې خوا راشه، شاور واړه، دا خو ته د قرآن کریم خلاف. وایي د دې ماشوم علم ته حیران شو چې دومره ماشومتوب کې تا د آیتونه چېرته یاد کړل. ما ورته وایي چې ماشوم ډېر غیرتي او د غیرتي زنانه بچی، یو سوال درته کوم، هغه دا که ته شهید شوې او دا ویا او لایق د جهنم شفاعت دې کوو، نو بیا ما یاد به ونه باسې، زما شفاعت هم وکړه. وایي دې ماشوم راته وویل چې زه دا وعدې چا سره نه کوم. لږ مخکې چې لاړه، د ماشوم په لاس کې غشي خلاص شو. ما ته یې وویل یا امیر المؤمنین، که یو درې غشي دې قرض راکړل، نو چې کلي ته ژوندی لاړم بیا به یې درکړم. ما ته موقه په لاس راله، ما وایي زه غشي نه درکوم، زما د غشي در کولو شرط دا دی چې زما به شفاعت. ای ماشوم را سره وعده وکړه، غشي مې ورکړل، جنگ شروع دی، ماشوم رانه ورک شو. په دې صح حال کې د شپې ناوخته ایسه شوه، کافرانو شکست وخوړه او زمونږ مجاهدین سه شهیدان شو، سه زخمیانو، زخمیان مو را نقل کړل، شهیدان مو میدان جنگ نه یو طرف ته کړل د دفن لپاره. زه ډیر زیات ستړی وم او تیاره وه، ما خپلو مجاهدینو ته ویل لږ رڼا برابره کوي، چې رالم اول د شهیدانو په صف وګرځېدم، نو د شهیدانو په صف کې دا وړوکی ماشوم نه و، زخمیانو صف ته لاړم هلته هم نه و، دا ژوندي صحابه مې ټول ولټول، یو هم پکې نشته. پاس باندې سور شو، ما وی که ما سره څوک قرباني ورکوي، لږ ما سره د جنگ میدان ته بیا لاړ شئ. زما هغه ماشوم وراره
هغه معشوم نشته دی، نه شهیدانو کې نه زخمیانو کې، یا به کافرانو بندي بولی وي او یا به د جنگ په میدان کې شهید یا زخمی پروت وي. راځئ چې ولټېږو. ډېوې مو ولګولې او د جنگ میدان کې ګرځېدو خو مونږ پیدا نه کړ. امیر المؤمنین وایي په دې دشته کې زما د آس منډه ووهله او یو کمر و د خوړ په سر دلته ورسېده زما د آس، چې دلته زه د آس نه کوش شوم. د دې کمر نه لاندې نه یو وړوکی آواز په سلګو کې راخیږي چې آینه امیر المؤمنین. امیر المؤمنین به چرته وي؟ وایي زه د آس نه کوش شوم او په دې کمر کې ډېر په تکلیف لاندې لاړم. چومې قتل دی د وینو په ډنډوکې کې پروت دی، واخري سلګۍ دی. ما یې دا سر را اوچت کړ او په دې خپل پتون مې کېښوده. ما ته یې وویل یا امیر المؤمنین، زما په وینو باندې خپلې جامې مه خرابوه. داسې وکړه چې یو زما وصیت واوره، یو زما دا کمیس ما نه وباسه، او زما مور ته چې زما د شهادت پیغام ته یوسې. زما مور یې بې نه مني. نو که مور مې زما شهادت نه منه، بیا ورته زما د وینو دا قمیص پیش کا چې دا د ستا د بچی د وجود هغه قمیص وینه دغه ده. او دویم درته دا سوال کوم، زمانه مشره خور هغه ډېره بې حوصلې ده، عمر یې کم دی، هغې ته لږ زما دپاره تسلي ورکا او زما مور ته زما سلامونه ووایه. بس سلګۍ ووهلې، ماشوم په شهادت ورسېد. فاصله ډېره ودا مې راوسته، رامې وړه قبر مې وکنسته چې ماشوم مې په لحد کې کېښودو. یوه سخته زلزله پرالو دا ماشوم یې بهر ته وغورځو. حیران شوم، بیا مې کېښود، بیا یې وغورځو. ما ملګرو ته وویل کېدی شي مور نه به اجازه نه یې اخیست، دا ولې دا لحد نه قبلی؟ وی دی کې اوانه مرغان رالل، غټ غټ مرغان، خو دا ماشوم یې د ټونګو د پنجو کې اوچت کړ او برې ویوړ. حیران شو، واپس رالو. په دې سوچ کې ما چې زه به اوس دا زنانه کورې څنګه پیدا کوم. زمانه مخکې نه مجاهدین روان دي، پاسونو سواره دي. زر قی کلی کې پری کوسو روان ما، یو خوا بل خوا ګورم او دا زنانه او د کلی خلک خپلو غازیانو ته استقبال ته راوتلي ستړي مشې ته. نو دغه مور او دغه خورې دا دواړه په دې دروازه کې ولاړې دي چې په دې لاره باندې دا غازیان تیریږي که زمونږ ورور په کې راشي، زمونږ بچی راشي. نو یو مجاهد چې راغی هغه ته وویل دې مورې چې زما زوی څه شو؟ وایي زه ستا زوی څه پېژنم، هغه ته تیر شو. امیر المؤمنین وایي ما د لرې نه کتل. دویم هغه ورته داسې خبره وکړه، نه هم پورې چې زه پیرالما، ما ته وي زما زوی څه شو؟ وایي زه کوش شوم د آس نه. ما ورته وویل تا هغه بیبي چې ما ته دې هغه چنده کې زلفې رالېږلې وي، وایي چې زه هغه بیبي یم. وایي بیا مې ورته وویل چې ستا یوه لور ده، وایي او دغه لور مې ده بس، او دغه یو زوی مې و. وایي ما ورته وي چې زوی دې شهید شوی دی. وایي راته وي چې دا دې راباندې زیری وکړ، خو ما ته به یې قصه بیانې چې دا دې دفن کړی څنګه دی. ما ورته وویل چې دفن مې که دریزل بهر ته لحد را وایشته، بیا مرغان د هوا نه راله او دی په ټونګو کې اوچت. نو ما ته وی چې بس زه اوس زړه مې اوبوس کلي چې زما زوی شهید شوی دی. ما ورته ویل چې ای بی بی اوس ما پوه کا، دا تا ورته اجازه نه وکړې ولې؟ وایي نه ما اجازت کړې، ما لېږلې جهاد ته. خو زما دا زوی چې کله د څلور پنځو کالو شو په خبرو راغی او په مانځه ودرېده، نو ده به د هر مانځه نه بعد پټه پټه دعا کوله. یو ورځ زه ورته پټ شوم چې زما دا زوی په دعا کې څه وایي. نو ده به په دې وړه ژبه باندې دعا کې دا ویل چې الله ما ته داسې شهادت راکا چې خلک د قبر نه راپورته شي ورځ د قیامت کې، خو زه د مرغانو د ججورو نه راغونډ شم. نو هر مانځه کې به یې دا دعا کوله چې خدای داسې شهادت راکا چې زه د مرغانو د ججورو نه راغونډ شم. نو چې تا وویل چې مرغان اوچت کړ، نو زه پوه شوم د دعا قبوله ده او دی شهید شوی. چې بیا مې ورته په وینو قمیص وړاندې کړ، مور یې راواخیسته او ښکلې او دې خواته یې هغه خور چې وه هغه بې احتیاطه هغه بې اختیاره شوه او شهقت شهقتا شدیده و خرت مخشیتا علیها. یوه سخته چغه یې د خولې نه لاړه او بېهوش راپرېوت. وایي چې راپرېوته دې مورې د خپل لور د خپې نه ونیوه او را یې خکله دننه، دروازه یې رابنده کړه. زه بار ودرېدم چې مور یې دا خپله لور وخوځوله، لور یې وفات شوې وه. د لور سر ته کېناسته او ما دې دیوال کې غوږ ایښی دی دروازې سره، او وایم چې کاشکې اوس دې دروازه کولو کړی وای چې ما لږ امداد ورکړی وای او د دې لور په دفن کې مې کومک ورسره کړی وای. وایي لور د مور سر ته کېناسته او دعا یې شروع کړه چې الله
پلار میم شهید شو، رور میم شهید شو، خاون میم شهید شو، هغه یو زوی و هغه هم شهید شو، دا لور و دا مړه شوه. زه نور دنیا کې ژوند نه غواړم، ما ته مرګ راول. بس وی د لور د پاسه دا مور وغورځېده، انا لله و انا الیه راجعون. وفات شو. ابو قدامه مقدسی مدینه منوره کې دا قصه بیانوي. په چما د جهاد په صف کې عجیبه کارنامې او قصې لیدلې دي، خو د دې کورنۍ غیرت او دا ډېره عجیبه واقعه وه چې زما د نظر نه تېره شوې.